Assalamualaikum दोस्तों, शेवलेव स्टर्गा पस्तर्गा वालों, तारीख 1/6/2024 पगा में मैच तो पहले तारीख थे और दौ चिकुम मिली मुझे मदरसे तो तूड़े रोड़े थे उड़ो दौ चिकुम ने थे यू के ने डी एम दौल ममाद और दौलू नो ने तरफ पदी और देर तूड़े हम दी और बस दौ चिकुम दी दौ रोम रे और एक घंटे से रहा दे रोड़े घंटे दे से तरह कर से مدرسے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا کوٹلی کلان تھا اور بچے کچھ ایک اور سا حال شب نور کون ہوتا وہ روس تھا حال بیا اور سلوس واچ ہے دو توڑی دی اوسمی بقیدہ کنٹا پسے اوڑی دا دل تے بس ور کے دے دیش برابر کے بچے او تین چار او بس دو چکم دے دول ممات دے اجر اللہ ویر کی آگے چھتا مقصاد تکڑی دی نو دولو نو اترکارو خیلو دول ممات بوجھے چکمی دی روورے سے دے اور بس اللہ دے نورم خیر کی اور رب العالمین دے ٹول شریع جتو نے پورا کی دو چکو میری سمی پس بقیدہ کنٹا وڑی وا خاں ایک کنٹے نے ایک اور آخص سے اور بس وہ ایدے وڑا نوم دے چشمہ شپیشل آٹا اور بس چشمہ شپیشل آٹا چکو میں دے رہا نا دا اور کے دادا اگر تجھے دا سی زیرو زیرو شو کی دادا دا گورا شل کلو نا برا دا شل کلو دا بیل بل مڈا ٹول ہے دیتا نا پتہ لے راکھو سی سمی خان وہ سی دکندران ہوتا سین میں سمی ہونے کے تلہ اڑے نو جی پاتا لگی جی اٹھارا دا ہوکا ستزنے سے اٹھارا دا ہوکا بیس تا نا بتاو ستا ستا لے یا انہوں نے کنٹائی جی کمانا شپیشل چشماتا او تیس توڑے دی دوران مدرسے تالا تالا دے جی سو شریعہ جتونے دی اختیار دے وقت پورا کی بدینے دا کزیر جی او بس اور اکس دی پسکی دی پاور اگا کے پوشے لکا ڈمپر ڈمپر مین مقصد دا گے بجے دا ڈمپر چی کم دے رکشا بھی او دا دیر لوڈر ورطا وائی جی کسا ورطا وائی آو جی لوڈر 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 کے وہ تیز رفتار نو لیر تا نا غلاتا والا مرد شو کی او بس دے چھے تا پا بلے روانو خو بس دا موش پسے آگا واسطا ہونو دے مرانے خود دے طرف تا بس دا چھے کمی وی سمی سیز را ورس دو خیر سا ڈی ایم سامان چھے کم دے دول ممات آر ورس دو ویلے اوچھتے کے اوچھتے کے تنے اوچھتے کے نہیں گئے کے دے دا بیل ہم دا کے در سا آل تے کے دے انہیں نہیں کے دے بس آپ لے کے دے در سا خیر دے دے پلے تنے کے دے کی سیٹ تے کے تنے چال تا پوجھے کی دی انہیں تنے سیٹ تے کے اور ماشاءاللہ پوجھے کو دے جی اور بلی جو خواست کہو یہ ننگر لرگی ختم شوی دی چاہ تعالیٰ تعالیٰ اس بھی تو پیک ورکڑی لرگی ختم شوی دے پوچھے دا خبر ہے ہو کا نو تو سے مئی حضرات تا جی کمو سا گزارش کو او بلے دے دے قربانی سے غام روان دے پوجی چاہ قربانی کری وی خیراتی نو دے سے موسا مرس تا کہ پی کاس مانے 55,000 روپے راسی دے سروی پا آگا مانے پوش پہ دکا چھے کم خبر ہے انو مجھ بے توستا در پیش کو دکا چھے تو سے اے خبر ہے نا آگا شے باز ٹیم کے خارے گی چھے مجھ پوئی نو نو دکا دکا دا خبر ہے کم چھے پی کاس مانے 55,000 روپے روسی دے گوئے ویلے چھے دے گوئے قیمت چھے کم دے 3.5 لاکھ روپے یہی اور پاگے کے چھے کم دے پاگے کے بے ریت چھے کئی نو بے الالوانے والا چھے آخری نو 14-15,000 روپے خو یہ الالوانے والا آخری چھے کم گویان حلے لئی نو دا گزارش دتا گو جی چھا سا قربانے بھی سوی اللہ رضا دے پارا نائی موسیٰ توسے پہ کے مرس تا دکا ہو کے چھے آگے کے توستا دے آگا پاتا ہو لگی او بل دل ارگیا او خبرہ میں درتا ہوگا دام چھے توستا گوشتا دے موش خبرہ درورہ سی
می 30 توره را ورسه دي او جی ٹھیک برابر شو مشمار لې جی دغه او خیر ان شاء الله الله دې قبول مو امين او الله دې نور علم توفیق ورکړي چې دې مدرسې سره دې ډېر مرستو کی امين انا الله پاک دې دې ضرور کیدا قرباني را روانه ده چې دې کې دې غریبانو یتیمانو برخه وکړي بالکل چې مدرسې حق پہله دې بیا چې کوم دې د الرګي اوس پہلې چې الرګي ختم شي الرګي ختم دې بيخي تو چې ټول تر چرچا چا وس کیږي الله پاک دې ولا نور علم اوس ورکړي دکاندار سنتی طریقہ دکاندار نو موږ خدای سي چې بس په وو ویر شو نو به متنه دراز غبال شروع کړي نه حدیث مطابق دا خبره ده چې درې دوکانه وګورې چې په کوم کې ریټ جوایز وي یو د بیرو په پیدا یو هغه نه راخځم بس دا سمې درش بوره دول ممد را ورسوي الحمدلله مدرسې ته رااله ولا تعالی دې هغه خیراتونه کوي چې سم مقصد ته کړه ده حالات دې ورته سونه کی بل جی انسان حالا ارسه کی مجھے مخلوق بھی مجھے سے نشو کول کدی دنیا ہر یو طاقت بولے کہ ان شاء اللہ مرضی پہ کہ نہیں نو ہے سوم نشی کے دل او بس دا خبر ادا دوام رالے بل چھ کم نے خاتم دے دول محمد دے پارا شے دے ا دوا بو بے دے ہو کی پوشا مشمون چ راو کھی نو ا بورت مشترک دوا او کے اگے چ سا او زکہ چ اگے حکومت خبر اوا نو اللہ دے ورتال کی مشمون اعلان نہ راو کھی نو دلتا بوس دوا او کی تو اس ٹول پہ کہ نہ ورتا نور مزید خبر بدلتا پسے زبات او چې کومه ده دو ختم شو ډی ایم دالونه د پاره وچ هغه پملې د پاره نو دا هغه کړه او چې تربور چې کړه د سیس دیر شنو ختم نو ختم ورته کړه خدای چالو چې دوا پاتې و نو هغه دوا بوس او کی ملک صاحب دوا او کی اپ صاحب یاګه نه پیس ته ټول مسافر ته په کې چې سم مشکلات دي الای آسان کی او چې سو کجونه تلار دي او ته ټول اجونه قبول کی او چې سوک ارادا کی الا دے اغو ارادے پورا کی جاک پل کور دیدارے ہوشی آمین دوام مشو دوام پیس چې کوم نه نور خبرې یا بزه بحث تر کا متاسب یو ګره ولاده ټول ته هني کې دی
یاغه نه بعد دې اوس دا خوراکي ټیم هم شو دې اوس پورا کام کړی نو بس الله دې ټول خلکو ته شو کی ډی ایم چې کوم سامان او ډی ایم را رسو را ورسېدو او بس دا ډېر بورې دي دوم را له بل چې کوم دا پار شوم دې دا ځکه چې دا پارش کې دا خبره ده چې دا ګردا مرده اینه نه نه وځي نه ده نه کوشش مو دا کو چې دا وشي نو الله دې ټول ته اني کې دې اتمیر کړې بل العالمین دې زیات ورکی کار نه ځکه چې شکو دا تل ده نه پاتې شو سمي اونا چې کومه ده دې کې دغه دې لرګي او کمه په شه ده چې چاته الله تعالی دې تو پک ورکړې ننګر دې پاره لرګي ضروری دي چې لرګي ورته راړي میں نے الائے پورے کی وہ تو استا مجھے دا آغاز کے کہ جو خند میں دی ورونه دا خبر آواز آوری نو پدے درتم چې سوک الرجی را وړل غوړه د ننګار دے دیکھ اکثر الرجی نمی دے دے پر دا خصوص هی دا خبر کو چې الله دې ډېر ډېر کی ته تعالی مر هر وا پات نه سوتا او بس یو قربانی خبر مې ته بګه کو کا چې چا دې مخه څو قربانی کی اینه پندوزا را مو یو کاس راسی ځکه چې غویان مال متا دا ګرانه د دې لپاره چې غویا دې ته والی باندې نو او وګړي چې هغه ته نه پر غونډې دې به د بابل مدرسې د خسري کې نو چې سم مو کېږي الله دې کړی وي دې مو شومان دې لپاره نو تاسو ته لا یو اپیل کوم دې الله یې رضا دې لپاره بدا چې کوم سیزونه دي نو تاسو تشکر دي وینه او بس را ورسېدو الحمدلله یې تاسو خلکو په تعاون سره دا سیز کې ایږي بس را راسي نو په دې درته دا وڅوچی خبره کوم چې چاته الله ورکړي وي نو موږ سپکه مرستا اوکې ولاده د تډېره دیر کې ځکه چې د الله نه بغور مخلوق ته الله پر لګار ساتي اخیری اجازهت په والو چې ته الله مو آباد وي دان ساته پاکستان زنده باد پاک باد پاینده باد چې ته الله مو آباد وي دان ساته وسلام